والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعن ابن مسعود رضی اللہ د سورہ توبه یو آیت ما سسمخ کې لوستي دي. دروغ او رښتیا د جمعې خطبه کې تاسو اورئ فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. رشتیا نجات ورکئی، دروغ ہلاکت تے بس. قرآن کریم نے گورو قرآن وئی رشتنی کامیاب دی. نن مسلمان وی پرشتیاو نکیگی تاسو ندی اوریدی ما دا خلقو نا اوریدی یر جری رشتیاو دور ندی او رشتیاو بنی نکیگی. ہاں دارمی توب دا دروغ جنتیار رپورٹا پرشتیاو نکیگی پا دروغو خکیگی. خدا دا تپا تشتیا سار بس سر سکیگی سار بر سر سکیگی چتوائے پا دروغو پرشتیاو نکیگی. رشتیا نجات ورکئی، دروغ ہلاکت تے. انسان سپکشی دروغو سرا پریرہ مڑا بیمانا دروغ جن سڑے دے نا توائی نا روزانا یرد دیر رشتی نے سڑے دے، دیر رشتی نے سڑے دے. تو یہ صفت کئی نو یار مثال نشتے پلان کے رشتی نے سڑے دے ادا پلان کے پریرہ مڑا بیمانا دروغ جندے بے اعتبارہ دے سپکی کو کرنا سپک شو سمر چلی بی دینے کار کا سپکی گی با درنے دے نشی دا درنے دو عمل دانے دے دا دا سپکی دو عمل دے. لکہ منکرین دہریان اعتراض کی کہ اسلام سزاگانی دا ظلم دی لگاون اغلا سڑی کردہ دمرا قیمتی اللہ سے کٹ کورلا ظلم ندی. آیا سڑی جو بل ہوا جو اوشوانو نو دا دے والی وجہ لکھی گی، نو دا محکنے والی وجہ لکھی گی. ستارور بنی پلار بنی زوی بنی دا دیر شو کال تسو جاجر سڑی خلاص کو کیمائی کو اس کے دا سڑے پانسائے توخی جنو دا ظلم نہیں. دا چی کیما کڑے پروت تے دا ظلم ناو وچ کلا ومنگ پوئی خدای خبر. دا لاس ٹک دا دیر قیمتی دے، دے دمر قیمتی دے چھ اسلامی حکومت راشی او تسو کوٹا کہہ دا غلاس مات کے اسلامی حکومت چھ قاضی تا فیصلہ لاڑلا دا دی لاس قیمت 50 اوخان دی. کہ اوخ پا 2 لکھا کی 2 لکھا انہیں خر نکی گی ہو سا نو کروڑ روپے شوی. کروڑ روپے شوی دے دمر قیمتی دے چھ کروڑ روپے قیمتی دے. لیکن کلچ دا خیانت کو فلما خانت حانت دا درون ہو خوچ خیانت ہو کو سپک شو او دا دق حیثیت نشتا دق سے ہر عمل
د جرم چې انسان وکړ سپک شو لاړ تباه شو سپک شو مخلوق ځان نه پوه کوي تباهي کړي په دې دروغو رښتیاو بیان باندې څه ګڼ ایتونه دي شاید چې ټول پیش نشي یو څو به ترې نظر واخلم نو موږ تاسو به په دې پوه شو چې الله د دې باره کې څه وایي ٹھیک شوه دا آیت دی یا ایها الذین آمنوا ایماندارو اتقوا اللہ اللہ نو یریگئے وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ شاید رشتیاو والاونا رشتی نشان تاریخ دی دنیا کے دا سے جوڑ کا چتا تا دروغجن سوک انوی خان رشتیاو آیا انوری مطل استا تا تا یادی دی اگر رشتیاوی نوی ما موروی وایاوی نوی ما نو مخ کی ځان لتا یاد کړه سبق دی چې وی نو بیا خیرو تاشه دی دا ګران دی خدا به ویل راضی دا به ویل راضی خان کتا الله په نزان درنول غواړي د سپکو عمل مکو درنو عملو کا نو دا یو آیت شو قرآن کریم فی قلوبهم مرض زړونو کې بیماری ده دا بیماری ولی رالا آخر د آیت بما کانوا یکذبون په سبب د دې چې دو دروغ وی نسبت ته دروغ وی حق خبرې ته کو د پیغمبر خبرې ته کو نسبت ته دروغ به کو په خپل دروغجنو ک نبی به خبر او کړنو د به د دروغ وی په خپل دروغجنو او دروغ کاری کو بس چلی دل دغه کاری کو نور د سری قرآن کریم بل ذکر کئی الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار صبرناک خلق رشتنی خلق خدای صفت کی خواہ رشتنی خلق بیاوی تابدار خرچ کون کی مال خرچ کون کی پا وقت سبا کی اللہ نا معافی غفتن کی دا صفتون ازان کرا والا معلوم خرچ کوا صبر کوا تکلیف و رسید تابع اسے گا ہر سار وقتی اللہ نا معافیوم غواړه یا اللہ منگا معاف کی دا وی سڑیا قرآن کریم بل ذکر کئی ز آیت کی آغا ٹکے براخلم زکا آیتون سر ترسی نبیا وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبِ نمولیانو غلط بیمانی خی کہ خلق پا خلق دروغ وی باطل مولا پا اللہ دروغ وی اللہ دسی ویلی دی کلے ویلی دروغ جنا مولا چھ بیان کئی نوئی با اللہ داسی ویلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داسی ویلی دی تو پردے نمائندے اخبر خبری مکہ وازان سرخ کوا بلی خبری مکہ وات ستا پا خبرو چا یقین دے سڑیا نن که مولانا تپوسو کہ ستا پر خبر قرآن و حدیث سے دلیل شتے
زه په خپله مفتیم زما خبر دلیل دی دا خو جو د هر مفتی خبره دلیل دی جو مازی کوا یا خدا پاک اوس به اعتبار زمانہ کې رالو نه سیبا وای دی په الله تعالی باندې دروغ بندگان په بندگانو دروغ وای باطل مليان راشن په الله دروغ وای الله رب العزت نه دی ویلی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی ویلی دوی دا الله ویلی دی وای ځان سره خوکا دسه مو آیا دا تاسو وای مو آیا وای تو وای سو بل ذی قرآن ویقولون هو من عند الله دوی دا د الله طرف ندی وما هو من عند الله اغه د الله د طرف نه ويقولون على الله الكذب دا باطل مليان په الله دروغ وي وهم يعلمون خپويږي چې موږ په الله دروغ وي خپويږي چې موږ دروغ وي په الله رب العزت موږ دروغ وي خدای وکړه تورا دی وکړه ٹھیک شو قرآن کریم بل ذکر کئی اللہ اکبر مسجد سرار والو د منافقانو باس چې قرآن کوي نو آخر کې وایي جماعت په نوم یې ځای جوړ کړ پیغمبر ته افتتاح راشه پکې مسلمانانو خلاف وسله جمع کوله مورچه جوړوله نو الله رب العزت فرمایل والله یشهد اگر کې دوی قسمونه خوري چې من اراده خسته دا منگ دا جماعت جو کڑے دے پر رسول اللہ افتتاح کو اللہ ونانا واللہ یشہد اللہ تعالیٰ گواہی کئی انہم لکاذبون دا درغ جندی دا بیمان درغ جندی پنم دا جماعت زی جو کڑے دے اللہ دا دین دا پارا مقابلہ کے مرچہ دروجن دا خدای خواخ نہیں خواہ دا ځان لشمارا اللہ فرمائی دا دروجن دی قرآن کریم بل دے ذکر کئی وبشر الذین آمنوا زیر ایمان دارو لورک ان لهم قدم صدق عند ربهم چه دوی لزید رشتیاو دے اللہ سخا دوی لزید رشتیاو دے اللہ سخا قدم صدق مختلف معنی بدلہ دا توحید نو دیر معنی دی نو دا دی رشتیاو توحید تا رشتیا زکوئی چی رشتیا خبر دا شرک تول دروغ دی یا معین الدین چشتی پار لگا دے میری کشتی ویا دروغ موایا ویا سڑیا اللہ اکبر دویلا مقام در رشتیاو دولا زید رشتیاو قرآن کریم بل ذکر کئی
कज़ालिक कज़्ज़बल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फ़न्ज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुज़्ज़ालिमीन। दारंगी निस्बत दरो खल्क कड़ो च मखी उलदीना पखपला दरोजनु च पैगंबर पाक बखबर कोला नो दुई बोई पैगंबर दरो बोई पखपला च दरोजनी का ना पबल द दरोजन गुमानी पखपला सरे रिश्ते नहीं पबल द रिश्ते नहीं गुमानी नो। कुरान करीम बल से जिक्र कई वया कौम मलू शुएब अलैहिस्सलाम खबर दा वया कौम मलू ए कौम अमल कयाला मकानतिकुम खपल ख्याल बानी खपल तरीका बानी इन्नी आमिल ज़अमल कौन के पखपल बयान मुला बा कौम पसिनजी पैगंबर बा कौम पसिनजी कौम बजान पसिरावली दाना च कौम गुमराह के नास्ते मुलाऊं बालक अगस्तेरे गुमराह मजलिस के नास्ते न रो राशा तिरशिवी हक परस्तु की यऊ गोरा शाह अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह तखपल खोर वा दे स रसम के दो पागा दौर की आगवे कदा रसम कीगी अशरफ अली पदी खप कीगी देवा दो खोर के बशरकत न कई रसम ना खानादान मन नशो अशरफ अली से कोर ना लाड़ बार खोर वाद की शिरकत न दे कड़े तसंग शिरकत का पेसोला निका पेसोला खुदाई मोड़ने की द पेसो गला निका पेसोला वशवी पेसो गला डमे गडी के निका तड़ी नास्ती औरता मंग के गैरत राय कौम बगैरतियान चमंग दगा सियू कना नो प्रीद बे तमाशी हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ये कौम ए कौमा ए मलू अला मकानतिकुम पल रो रिवाज दस्तूर मनी तासु अमल कवाई जमाना मनाए नो कवाई इन्नी आमिल ज़अमल का उनके पखपल बयान जत्ताव सर शरकत न खोम नदी बुतानो इबादत शुरू मोहम्मद रसूलुल्लाह मौजूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौरज शरकत अबू सर न दे कड़े सेबा न दे कड़े मुजबा कौम के मुशरिकीनो नबी अलैहिस्सलाम आगा शानी मुज न दे कड़े दाकम मौका शनास जोड़ शे तो सेबा गुमराही की शिरकत कोल दा कम दिन दे दा खुद दी पर दिन के गुंजाइश निश्ती हाँ हजरत इब्राहिम दे बुतानु तेउलीद चिपलारी सिजदा कई कौम सिजदा कई अगा हो या अबती लिमताबुदु ए बाबा जी वल इबादत कहता मादा गचा ला यसमाऊ वला युबसिर तो वल इबादत कई द अगा चाच न औरी नवीनी वल इबादत कई रागल बहु शरीक शे बहु न रे शरीक शे अल्लाह किताब दगा वही नूर मंग न पुई वाशवी ए कौम तासु अमल का पखपल ख्याल ज़अमल का उनके बयान वसौफ तालमून मन यातीही अज़ाब युग़ज़ी व मन हुवा काज़िब रिश्तिनी दरोजन पता बोलेगी कि रिश्ते ने सोख दे व मन हुआ काज़िब और दरोजन सोख दे ता दरोग बच्चे रेखा बच्चे रिश्ते ने सोख दे और दरोजन सोख दे रिश्ते ने सोख दे दरोजन सोख दे। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर।
قرآن بلزے وَمَن يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيًّا کار پخپل اوکو بیاوی اداد دکڑے رے دا عملی دروغ دی خواہ کار دے پخپل کڑے رے تو اداد دکڑے رے نن کئی دا سے دقسی کیس سے پچا جوڑی نن مسلمان خپل اغوا بیزا خر خپل زوی لور خزے بنے دا سے زے کے گزارو کی چمری نور سارا دوی اقرم الپلس مامای داو گورا تاولی دا او ماولی دا دیر خوا خوص گوڑا شوستا دا خین دا ماولی دا پندیو کو دا اللہ عدالت بئی زیبا وائے بالتا چھ دے فلان کی زما پا خزا یا پا لور یا پا زویر ڈز کڑے دے دلتا تا خرچہ کئی پرچہ کئی سبا عدالت عالیہ دا اللہ اگے کے بم خبر کئی کہ التا کول شے دلتا کوا کہ التا نشی کولے دلتا مکوا زان سرخ کوا بزان تا اگورا دا مٹ زور تا دیو گورا کار پخپلو کی ببل بنے واڑی قرآن وی چچا دا کارو کو چا پخپلو کا پبل بنے الزام اولگو فقد احتمل بہتانا و اسم مبینا دل بہتان جوڑ کا بہتان فبہت اللذی کفر حیران شا کافر بہتان حیران دوتی وائتے ناشنا چھ پسڑی او خبر ہو لگی وائتے کار یو کر دے دے وی دا دے بل کر دے دا بہتان دے قرآن بل دے ذکر کئی سماعون للکذب اکالون للسحت دیر خوڑوین کی دی اوریدن کی دی دروغو زن سڑے دروغو تا دیر خوشحالی گی دروغ کسی ورطا کوئی واہ ہوئی شپا لانڈا شپا پا غلو پا گنگئی دے لانڈا کڑا دروغ کو بدبوئی دا دروغ دا سی بدبوئی نا لکا دا گنگئی نا چیزی پا بدبوئی دا شپا لانڈا کڑا دیر اوریدن کی دی دا دروغو خوڑن کی دی دا حرامو دروغ پوئے گی چھ دا دروغو انو آوراما قرآن دا دا سے خلقو بدی بیان کرے دا اکالون للسحت سماعون للکذب اکالون للسحت دیر اوریدن کی دی دا دروغو تا تیار دے یار وقت دروغ اوری لگیا دے قرآن بل دے وئی حضرت مریم صفت قرآن کئی وَأُمُّهُ صِدِّيقَةٌ عیسیٰ علیہ السلام مور رشتنی وَأُمُّهُ صِدِّيقَةٌ موری رشتنی نظر من لیو اگر نظری رشتیا کو موری رشتنی وَأُمُّهُ صِدِّيقَةٌ موری رشتنی قرآن بلزے ہوئی ہاذا قال اللہ ہاذا یوم ینفع الصادقین صدقهم فیدہ باور کی رشتنولا رشتیہ ددوی
رشتیا عقیده او ساتلا د توحید او د سنت رشتیا او زه تبلاړ شي قدم صدقن مخکې تیر شو خو تا نیر شو رشتیا عقیده ساتا د رشتیا او زه جنت ته جنت تبلاړ شي د دروغ جنو زه جهنم دی پسند اپنی اپنی ہر چا خپل خوخه ده ہر چا خپل خوخه ده پسند اپنی اپنی ٹھیک شو قرآن بل دے ذکر کئی ومن ازلم سوک دلوی ظالم ممن افترا علی اللہ کذبا او کذب بآیاتی چپا اللہ دروغ ہوئی یاد اللہ دین تا نسبت تا دروغ ہو گئی دروغ جنو رشتی نہیں تا بیاؤں ہوئی چتا دروغ ہوئی دے پخپل دروغ عملی دے سیبا کہ دے عملی دے سنے ہوئے دا بنا بیانو تا دروغ جننے ہوئی وہ دے عملی دے خبرو سیبا قرآن بل دے ہوئی انظر کیف کذبو علی انفسہم مشرکین انہا تپوس بوشی دیو بھی شرک نہ رہ کڑے منگا شرک نہ دیکھ واللہ ربنا ما کننا مشرکین فخدہ زمن قسم چمن شرک نہ دے کڑے انظر زمان نبیو گورا سرنگ پزان درو گوئی بیمانہ دنیا کے شرک کڑے رہے اس وہی ما شرک نہ رہ کڑے انظر گورا ہے دے درو جنتا گورا اللہ ہوئی گورا دے درو جنتا دا عقیدہ دے دروغ بانی بنیادو سیبا دا عقیدہ پا دروغ جوڑا وا دا عقیدہ دے دروغ وا قرآن بل ذکر کئی وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا تامشوی کلمہ ربستا صدقا وعدلا در اشتیاو او د انصاف اللہ منگتا اس تا رشتیا خولی دی انصاف خولے دی رشتیا خولی دی ایسے با انصاف خولے دے خواہ تا در اغجنوں کے مزہ آنا چاہا قرآن بل دے ذکر کئی وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ دو بربند تواب شوروں کو شیطان لوی آرامی دے مشرکین مکہ تے ہوئی وَقَمَقَ الْقَوْمَ ادب ولد بیت اللہ نہ کوائے سنگا ادبو کو جی ایتی گناہ جامو کہ تو خانہ کعبے چاپیرہ گرزائی سے بیادب قوم یہ سے چلو کو جی جامعو باسا تواب کوا بیادب بچیا جو کمیس پرتو گئے ہوا خرونو موبائل دورنو کے لئے کافر ویڈیو گان بڑھکشیو یا خدا پاکا سمر تماشا بوا سرو بدارا دی تواب کاؤ ناس اللہ سنہ پر سلنسر ملنسر یخیو خود تواب بے کاؤ پلاس بتکم زے پٹ کی و تاسو دا کار والی کوئی دا خو اللہ آرام کرے دی دوی نا پدی منی منگتا اللہ امر کرو خدای دی تباہ کا اللہ پا بے حیاء مرنکی جامع واغندا دا شیطان چا پا دماغ مسلط چکانا بیا حیاء شرم خبصڑی کی نہیں دا کمیس برتو بے وقت دا تواب شورو دا خانہ کعبی عزت شورو دے خلقو سر دے شیطان سن لانجی کردی خان اسو آخری دور دے کمیس پرتو گی رٹول نو وقت کردی اسی بھی وقت کردی اس ورطوی لیتا سے جامع جوڑا ہوا چستا ہر چا تخکاری کم اقلا غوٹی غوٹی جاہلانو جامع دے اگوشتی دی تا سے جوڑا ہوا چتا روانی چستا یو پرزا خکاری دسی جامع جوڑا ہوا ٹیلر سے
مالا به داسې جامې جوړې بل راشي چاپ ته کاډاګانو فوټوان لګېدلي دا نه کوم کاډا جوړ کم دا منځنی نه دی دا جوړ که ډېره ښه سم شه دغه نه هغه شی جوړ کړي تا نه کوم کاډا جوړ کم ما نه دا یو جوړ کا د سان په پیسو موړ کا الا کېنه هغه نه هغه شی جوړ کړي دې ځای نه وخورې دې ځای پورې سر وخورې بره پاتې شي تا ته پته نشته ستا نبي نن نه 1400 کاله مخکې ویلي دا کار حرام دی یا ټول خرایا ټول ساته دا تا ته چا ویلي دي ځنې سر خرایا کم اوا ځنې زیات اوا ځنې څه کوه ځنې څه کوه نبي سره محبت نشته اوس میلاد ورځې را روانې دي اوچتېږي لګي به میلاد منا میلاد زویه به دروغجنه وایه میلاد مناوه ته د نبي په نقشه روانې ته میلاد مناوه د نبي دشمن ته ګوره میلاد مناولو ته ګوره سر نخپو پورې د نبي دشمنۍ کې لګیا ہے اته زه میلاد مناوم بس کا ماړه 600 کاله پورې د نبي صلی الله علیه وسلم وروستو دا میلادونه نه وو وروستو یو ظالم جابر یو بنیاد خیره مخلوق پسې روان د بریلی تفقیم مشر دی احمد رضا خان فتاوا دا ما سره اشتیاطل ضرب نه ما غسر سو کاله مخکې تمام می کتل 3 دیر جلد دا شپږشتم جلد کې لیکي چې 12 ربیع الاول وفات ته 12 ربیع الاول میلاد نه دی هغه ستا پلار لیکلی وایه تخپل پلارون نه منو زه تا سره وکم څه خدای پوه کا من خو ستا په نه مسلمانان نه یو که نه دیوبند ته خو مسلمان نه وي نو د احمد رضا خان صاحب ته خو وایي که نه نو که تا نه یې کتلي نو وګوره که پوه شوي تر اوسه وروڼو مشهورو 12 وفات به یې وي 12 وفات د امیانو کې هم مشهورو نن راغی 12 پیدایش خدای پوه کا د وفات رز یقیني د رونو پیدایش کې اختلاف دی 8 وی 9 وی څوک څه وی لیکن وفات هغې کې شک نشته وفات خو د 12 او 11 پیدایش کې اختلاف دی وفات کې خو اختلاف نشتی خلکو ته یو شی جوړ دی لږ مولیان وایي چې یله معراج مناوه منګه نن رښتیا دروغ جدا کوو منګه معراج نه مناوو منگا معراج اپناولو کوشش بکو مناولو بنی نہیں کی گی ڈولکی بجاؤ دکان کی جھنڈے خرچوا اسی چلے پدیر دے پیغمبر پیدا دے اے خود روکا نہ تو کیسے پوا کم اخلا اللہ اکبر وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون او دا چوائے اللہ تعالی بنیا چن پوئی گئے و دا زان نہ درو ولی وائے ځان نه درو ولې وایي څوک د لوی ظالم دا هغه چا نه چې هغه الله باندې درو جوړوي یا نسبت ته درو الله کتاب ته کوي د ده نه لوی دروغجن ظالم بله مور راوړی نه دی نو شته دی نه نو قرآن کریم بل ځای ذکر کوي آیت آخر ویم واللہ یعلم اللہ تعالیٰ پو دی انہم لکاذبون دا دروغ جندی دا خلق جسے وی نو دوی دروغ وی اللہ رشتی نے دے دا دروغ جندی انہم لکاذبون دا دروغ جندی وے انہم لکاذبون دا دروغ جندی قرآن کریم بلدے وی اللہ اکبر ان لہم قدم صدق دول زید رشتیاو دے قرآن کریم بل ذکر کئی ومن هو کاذب
رشتنی او د دروجنو سبا قیامت کې پته بولېږي چې څوک رښتینی دی نو څوک دروجن. قرآن کریم ذکر کئی وَجَاءُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ رال رون دی یوسف علیہ السلام پا قمیص دی یوسف علیہ السلام پا وین دروغجنی وینا دروغجن امکوا کار دا دروغ امکوا سنچ وینا دا دروغ حرام دا نو کار د دروغو حرام دی لکه استا خپل ساوره په خپل ویشتو کیس پرچه دی په بل وکړه کار د دروغو مکو وینا د دروغو مکو. یرونو دی یوسف علیہ السلام کوئی کې گزار کو او کمی سے واغس هغې باندې د چیلی سخکار وینې ولګوله پلار ته کېښوه موږ نشر مخ یوسف علیہ السلام وخوړ موږ نشر مخ یوسف علیہ السلام وخوړ بدم من کاذب دروغجن وینا عمل قول عمل دواړه د دروغ حرام دی. یعقوب علیہ السلام فرمایل قال بل سولت لكم انفسكم امرا تاسو نفس یو کار خسته کړی دی دا تاسو نفس یو کار خسته کو. قرآن بل دی وی اللہ اکبر یوسف علیہ السلام جیل کے دے اگدہ واقعہ رازا لفظ تے صرف راخلم قیدیان سرد یوسل لوز کڑے ہو لوز تے آغستے ہو چتا بادشاہ تکل لاڑے آزاد شوی او بوئے چی او بے گناہ جیل کے دے یوسف نمیرے اغنا یرشلو ارسو رکالا چی تیرشلو بادشاہ خوب لی دو تعبیر نرازی چالا دی سڑی تا یا چو خوبون خود سپیشلس یوسف تے سڑیا ما تے چسویلی واقع وشوا بادشاہ تے مالا لکلی را کما بسو کنمانی کئی زی یوسف علیہ السلام سب خوات زمان ادا خوب آگا تایم آگا التلار تلو سرسوی یوسفو او یوسفا ایو الصدیق اور اشتنیا افتنا فی سب بقرات زنگ بادشاہ وہ غواگانے خوب کی لی دی سربی دی نو زنی وہ غواگانے ٹپی دی نمخ کی داگا خوب دے نورا مسئلہ را یوسفو ایو الصدیق نو تم تاریخ دا سے جوڑ کا چھ خلق پا دنیا کے تاتوی رشتی نے سڑے دے وے ندشانی رشتی نے مور نہ دے رہا پندیوں کو قرآن خبری دا خوندی ذکر پا دی سپیکر بانے بار خلقو تا بندی قرآن خبری دا خوند پوشوی اللہ اکبر یوسف و ایوہ الصدیق قرآن کریم بلزے ذکر کئی بل سولت لكم وصل القرية والعير التي يقبلنا فيها وإنا لصادقون من خام خارشتنیو مخ کے دروغ کری جو اس بابو سوک یقین کئی مخ کے دروغ وینے کمیس والا لگول لہوز کے دوسرا دیر رشتیا ہوئی نو پلاری رشتیا گنی نانو منگا رشتنیو تاریخ د دروغ مو جوړ تا ته به دروغجن څوک نه وایي ته په خپله تاریخ د دروغ جوړ کې د بیا تا ته څوک رښتینی ویلی شي نه وایي قرآن بل ځای وایي ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام زان نم جوڑا وائی چستاسو چی بید زان خبری کئی
دروغ وی د ځان نه چې دا حلال دي دا حرام دي، دا ستا اختیار نه دی. وای بچه الله حرام کړي دي، رسول الله د الله په حکم حرام کړي دي. واشوي ځان نه درو جوړي هذا حلال و هذا حرام، ځان نه لګیای، ځان نه ملګیایا. واشوي قرآن کریم بل ذکر کوي مشرکین عقیدہ راخلی چاہو عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ نہ پیدا دے معاذ اللہ، عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ نہ پیدا دے ہوئی ولی کفر غرائے. کافر پا غرض جشن کئی پا رض عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ نہ پیدا دے ہوئی، پدی رضی عیسیٰ علیہ السلام اللہ نہ پیدا دے. دلتا ہم کے کنا کٹ کی گی پاکستان کے زمون مسلمان وسر پاغا مجلس کی شرکت کی تاسو ولی کوئی یا رجی پدی رضی اللہ نہ عیسیٰ پیدا شے دے. دی جشن کے شرکت مسلمانی دا یرونو ندا خبر زمان خدا ندا ندا ما تا زمان رب ویلی دی قل هو اللہ احد لم یلد ولم یولد، نراغ نسوک پیدا دے ناغا دا چانا پیدا دے. زسنگا دے کفر کے کٹ کم چے پدے ردی حصہ دا اللہ نا پیدا دے. سکولی گیا یو خدا خبر دے سب کی. اللہ اکبر اللہ اکبر. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا، سوک دل ظالم چپا اللہ بن درو جوڑ کی، دالوے ظالم نے چا اللہ بن درو جوڑی، ددن الوے ظالم بل نشتی. قرآن بل دے ہوئی وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا. دلمن گرزو لیوا جبا در اشتیاہو ابراہیم لا ابراہیم جبا من در اشتیاہو جبا گرزو لیوا لسان صدق علیہ جب در اشتیاو والا منگر دو لیوا. لار شمخ کی اسماعیل علیہ السلام صفت کے قرآن کی انہو کان صادق الوعد، دا اسماعیل چہو دے دا وعدی رشتنے ہو، وکان رسول النبی دے رسول و نبیو. کان صادق الوعدی دا وعدی رشتنے ہو. تو معاشرہ کے دا سے عمر تیر کا چتا تم خلق ہوئی زمان دیکھلی کے ددی فلان کی نا علاوہ ددی فلان کے پشان رشتنے بلتوک نشتی. دا بخی کنا خدا کن دا رغم موجود رشتنے مشہور کی خدا کنا یو تبکی جوان دے نور خطول مڑی دی خام لسان صدق علیہ. اللہ اکبر. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ادریس، دا ادریس علیہ السلام حالتو گورا انہو کان صدیقا نبیہ، رشتنے ہو نبیو رشتنے ہو نبیو. معلوم داشوا رشتنی دا اللہ خوخ دی رشتنی دا اللہ خوخ دی. قرآن بل دے ہوئی دلتا دا دروغ و الزام پا بی بی لگئی شدید زنا کر دی. قرآن وی فجلدوم دے دروغ جن اللہ سزا ورکے ویٹا کوئی سمانی نا جلدا آتیا دوری ہوا ہے
ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا د دوی گوی منظوروای دا دروغ جن دي د دوی گوی منظوروای و دا دروغ جن دي د دوی گوی منظوروای. ابل آیت کی والخامسة ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین. دا قسم دے دا جدا مسئلہ را چې په ښځه الزام د زنا ولګي هغې د قسمونو طریقه ده. هغه ښځه به قسم خوري دی به قسم خوري ځکه ګواهان پې نشته. نو پنځم ځل به وایي ان لعنت الله علیه ان کان من الکاذبین. فما د خدای لعنت دی وي که دا خاوند زما رښتینی دروغ سبب د لعنت ګرځي. دروغ سبب د لعنت ګرځي. قرآن بل ځای وایي والذین لا یشهدون الزور. هغه کسان چې د دروغ ګواهي نه کوي دروغ گواہی تا نہ حاضریږي. موږ تاسو خو دروغ گواہی لا تاڼې ته ځو که نه تحصیل ته او جی ولې ما نه یې لیدلی داسې ونه وایه چې زه نظم ګورئ ګنهګار به شي. لا یشهدون الزور غیرت مسلمان چرې د دروغ گواہی کې نه حاضریږي نه به حاضریږي. زه چا یو ځل گواہی کې لیکلی یم زه خبر شوم دې مړي کې ته یې ګواهي کې لیکلی مې زه ویا زه هغه سړي پسې لاړم مې تا زه ګواهي کې لیکلی یم ویاو که نه مې ښه مې تا ته پته ده زه به څه ویم وی ته به څه وایې زه به یم پلانکي سره پنډه ځای و پلانکي سره کلاشنکوپ و دا غومبکه یې ته پورته کړه نو دې سره خو زمونږ کې سرغړي مې الله دې ورغړی. زه به هغه څه ویم چې ما لیدلي که نه نو ما خو دا لیدل دي نو چې څومره روپۍ لګول دي بیا زما نوم یې پرې وښکل دی. په رښتیاو کې سړی خلاصېږي که نه. هغه کیس چې ما وکړ 18 کاله تلي راغلي چې 18 کاله د جنبېډۍ نه بټکام ته راشي نصیب به دې بیا امسا سره رواني دروغ سړی هلاکوي او رښتیا نجات. رښتیا خو ما ته فایده راکړه مصیبت نه خلاص شم. روزانه به راځم اشهدو اشهدو کېږم دې تره دپاره چې دا پلان کې بل چا ویشته یاره جج به وي کېنوسته په قلاره بل تاریخ له به راځي یاره تاریخ د ستا ګیاره دا صحیح شو نو رښتیا رښتیا یا دروغ دروغ. الله اکبر. رښتیا ښه شی دی دروغ دروغ دي. رښتیا ښه شی دی. قرآن بل دی وایي قال سننظر سلیمان علیہ السلام تا هدهد بیانو کو سړی ښځه مې ولیدا په سړو مې شرشیده بله مې دا ولیدا الله یې پرېښې ده بل ته سجده کوي نور ته سجدې کوي. سلیمان علیہ السلام مې پته نشه ته رښتیا وایې که دروغ وایې زه ګورم چې ته دروغجنې کې رښتینی سننظر اصدقت ام کنت من الکاذبین. زه ګورم ته رښتینی یا یې دروغجن ستا دروغ رښتیا معلوموم ستا دروغ رښتیا معلوموم. قرآن بل ځای وایي امتحان الله راولي امتحان دې له راولي چې رښتیني دروغجن پته ولګي. فلا يعلمن الله الذين صدقوا چې ظاهر کی الله رښتینی ولا يعلمن الكاذبين او ظاهر کی الله دروغجن. قرآن بل ځای وایي اللہ اکبر. آیت مینس کی والصادقین والصادقات
رښتینی سړی رښتینی زنانا دا کامیاب دي. رښتینی سړی رښتینی زنانا دا کامیاب دي. قرآن بل ځای وایي یا ایها الذین آمنوا ایماندارو اتقوا اللہ اللہ نہ یریگئے وقولوا قولا سدیدا سم خبر کوئے اللہ ایمان نہ یریگئے او مسلمانانو دے خلینا سم خبر اوباس ہے رشتیا اوباس ہے انن ٹول دروغ دی. دکاندار ماما کپڑا خرسولا وی قسم قرآن دی را پسی شی دے کے گٹا نشتے میں گٹا بیا پکی نہیں سڑی خو سودا اکڑا لار دا پا قسم یتنو ما تو تاسو نہ پوئے گئے کانا دے کے کانا اشتے کپڑا دا بنی پخوانو دمرا ہیلی کلکلی دا دا پاچا زامن چکم ہیلی کئی پخوانو لدیلو چلی نہ رہتا قرآن طلاق خروی گٹا پکی نشتے بیا تا اللہ سره ټوکی کوي نه دوکا کوي نو خدای سره کوي تعالی دومره حیا نه راځي دا حالات دي. ایماندارو الله نه ویریږئ رښتیا ووایئ رښتیا ووایئ دروغ مه وایئ رښتیا ووایئ. ته پوه شوې الله اکبر. قرآن کریم بل ذکر کوي اللہ اکبر. وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُهُ وَإِن يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُم. رجل مومن تقریر کی وسرود صحیح سڑی خبر آو مانائی کہ دے رشتی نہیں نقصان مدر تورسی دروغ جنی دتب سزا ملاوشی وی دروغ جن تو ملاوی گی سزا خواہ لازم ملاوی گی. قرآن بل دے ہوئی تلک آیات اللہ نتلو علیک بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل افاك اثيم. ہلاکت ہر دروغجن گناہگار لا دروغجن لزما رب وہی ہلاکت تو دے کہ خیر دیتا تب پتہ زما رب فرمائی دروغجن لا ہلاکت دروغجن لا خیر نشتری ہلاکت دروغجن لا ہلاکت خان. اللہ اکبر. اللہ اکبر. دا سی دیر آیتو نشتا دا سا شل پینزیش کے دیر شخواوشا ماتا استا روارون دا سا 57 آیتو نخواوشا دی چه در اشتیاو دا دروغ و تذکرہ قرآن کڑی دا. ابن مسعود رضی اللہ نور پاتی کی گی ٹھیم ناسی دے ما خوی زبطولو یہ ما گرانا دا. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی دی ان الصدق یہدی للبر رشتیان نے کہتا لارخی وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي لَلْجَنَّةِ او نیکی جنت تا رسول گئی. دقا سی وسر مخینا بیاد دروغو چه دروغ فسق فجور تا لارخی فسق فجور جہنم تا رسی. دروغ چر تا رسی
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جہنم ترسے قرآن نہ ہوتا شل دیر شایتون واوری فسق فجور جہنم ترسے حدیث کے راضی پنزن نخی دا جہنمیانو دی یو پکی دادا چا دے با دروغ جنو جہنمی دے فتوہ دا چا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروغ جن دے کم دے کے دے پیغمبر ہوئی جہنم کے دے نور منگ تا پتہ نہ لے صحیح شوا نبی علیہ السلام فرمائی دروغ نلری اوسائی زکا دروغ جن جہنمی دے دا بل حدیث تے خواہ دروغ جن سرے جہنمی دے مولاد کامی دے جہنمی دے بل حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی رشتیا چے دے دا اطمینان شے دے نبی علیہ السلام فرمائی دروغ دا بیچینائی شے دے دروغ دے سو خبر نشی حلقہ سمال بناوے خان رشتیا خبر کوا یا رب نہیں دروغ چوائی کنا اسو کڑب شرق سوک رکھا تو گونا الغل شلگ رست بیا خبر ویا مرا کنا چه رشتیا دی بیا غلے کیگی والی بیا ویا دروغ بے چینی دا رشتیا اطمینان او تسلی دا پاشوی بادشاہ دے دا حبشی ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ تپوس کئی سو تپوسنے کری ستاسو پیغمبر سخبری کئی ویزا منگ پیغمبر منگتوئی عبد اللہ تولی کرن بے خبر زمان پیغمبر فرمائی دا اللہ عبادت کوئے دا اللہ بندگانو دا خوخوئی وے بل منگتوئی لا تشرکو بیہی شیعہ زمان پیغمبر منگتوئی اللہ سر بل چوک مئی صدار آئے بلا خبر منگتکی ویامرنا بالصلاة منگتدو مزو کم زمان نبی کئی کہ کلا مسلمانان شوئی نویوس مزو کئی سو کئی مزو کئی وی زمان نبی منگتا بلا خبر کئی ویامرنا بالصدقی منگتد رشتیاو کم کئی چے مسلمانانو رشتیاو آیا ہمیشہ زمان نبی منگتد رشتیاو ویلی دی والفاف ازمان نبی منگتد ویلی دی زنا بنکوائی منگ بن زنا اوپا بندی کری دا او زمان نبی منگتد بلا خبر کری دا وصلہ سل رحیمی با پالائی پل ولیان رشتہ دارو لحاظ بکوائی حبشے بادشاہوی دا خود دیر خستہ خبری استاسو پیغمبر کری دی دیر خی خبری کری خواہ نبی علیہ السلام فرمائی دو بایا کون کی آغستن کی خرسون کی دو یو سڑے شے اخلی پیسی ورکی بلو دکاندار دے یا بل سڑے دے اگر ناخلی کر دو کسا نہیں کر نبی علیہ السلام فرمائی دو بایا کون کی فَإِن صَدَقَا کدوی دے بائی کولو کی رشتیا ہوئی و بایا او بایا یوکڑا بورے کا تدوی پا دے بایا کے با اللہ برکت واچائی او کدوی پا دے کے دروغ ہوئی نو ددوین برکت اللہ ختم کو زیان بشی کمی کے فیدہ رہا رشتیاو کے فیدہ رہا دا گوئے یوی کئی یوی باسی مکوا تا چا گوئے خرسو ما تا پتہ نشتی یوی باسی مکوا ہاں بس ٹک شو سڑی بار ہوئی تو سام گوئے دے انتا چوتا لگا یوی کئی جیسے آپ کو یوی نہ کئی ما تا تا نوی یہ یوی باس بورتا نہ کئی
عجیبه سړی سړیا زه درته نور بې ایمانه ښکاره شومه نه یاره ته خو ایمان سره تلی اوس که خدای کړي توت ته و فرشتو خېجولی دا ستا بی دي ښه لنډ ګمیخه به دوی د بلار به په ریټ خرڅ کړي مسلماني ده ښه چې دروغ وکړي جو بس یو نه یو ول تباهي ولې تباه نه وي بیه یې موبایي دی تباهي نبی علیہ السلام فرمایي که رښتیا یې وکړل دې بیه کې د دوی په دې بیه کې به پاک رب العزت برکت واچوي نو دکاندارانو دروغ مه وایئ رښتیا خبره دروغ مه وایئ رښتیا خبره نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اربعون سلور خبری دی سلور کارون دی من کن فیہ کان منافقا خالصا سلور خبری دی چاکے چرالی دے خالص اصلی منافق دے سر منافق دے کمی کمی دی کمی کمی دی چاکے چی دا دین یوا نخوا نو دکې نښه د منافق دا چا کې چې دا سلور وي دی اصلي منافق دی پوه شوي اذا اؤتمن خان کله چې د سره امانت کېښودی شي دی خیانت کوي ته پوه شه منافق دی و اذا حدث کذب کله چې دی خبرې کوي دروغ وایي دا منافق دی ښه دروغجن ته پیغمبر منافق ویلی و اذا عاهد غدر کله چې لوز کوي دوکه کوي و اذا خاصم فجر کله چې د جنگ کوي بل سره کندل کوي موږ ته خو کندل نه کوو کنه نه جی ما خو ډېر ښه خلک یو ښه نو د مور نه چې شروع واچو په نیا کله ودرېږو نه ودرېږو نیا غریبه کومه زمانه کې توت ته فرشتو خېجول ده ما نن دغه نیا یاده کړه یا خدای پاکه صحیح مسلمان یم چېرته ښه اوهو ته دې سړي سره روان شوې دې سړي سره وې د ده ښځې تا ته څه ویل دي مور د ده نیا تا ته څه ویل دي تا نه خبر نه ده قبر کې ده تا د مور نه واخله نیا پورې چې ووې د دې ښځې د ده د دې نیا جواب به ته قیامت کې څنګه کوې ته ما ته په ایمان ووایه څنګه به کوې وروره زه خو 50 کاله مخکې قبر ته تللی ما 50 کاله وروستو تا چاته زما څه یادګیري نه کړې ده دا به تاسو ته ګرانه شي رون دا غیرت نه دی دې ته سپیتوب وایي دې ته منافقتوب وایي محمد رسول الله وایي منافق چې کله جنگ کوي نو کنزل کوي ته ځان ته وګوره زه به ځان ته وګورم الله چې اوس بار را روان دی دی ځان ته وګوري خبره خلاصه شوه پیغمبر داسې موږ خبرې کوو تا ته ځان نه یو خان الله اکبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ایاکم والکذب خبردار خبردار زما امتیانو دروغو نه ځان ساتئ ځکه دروغ سړی جهنم ته رسوي بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دروغ چې دی باب من ابواب النفاق دا د نفاق د دروازو نه یو دروازه ده چې ته پې دننه شوي ته د نفاق په دروازې دننه شوي خاطا دروغ وي صحیح ده حدیث کې راځي کبرت خیانه لوی خیانت ته لوی بد خبره ده چې یو سړی تا ته غوږې خیرې اته مخې نه دروغ وایي هغه وایي او هغه دې وي او هغه دې وي او ته پکې د دروغ پیړې تپې هغه تا بن یقین کې چې سپین ږیری دی امیر صاحب دی مولوي صاحب دی ښه سړی دی ادې خبره رښتیا کړي پکې ټول دروغ نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایي تباه دی دا سړی تباه دی دا سړی تباه دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لا یزال العبد ہمیشہ یو بندہ چې دې دروغ وایي کوشش کوي دی دروغو کې تر دې پورې چې د الله په نسبت باندې دروغجن ولیکلی شي الله څخه رجسټر کې دی کذاب لوی کاذب ولیکلی شي
لوی کاذب لیکل شي. بل یو سړی دی چې هغه رښتیا وایي تر دې پورې چې الله دربار کې رښتینی ولیکلی شي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ثلاثۃ لا یکلمهم الله، درې سړي دي، درې کسان دي، سړي دي که ښځې دي، دوی سره الله درې قسمه خلق دی، دو سره الله به خبرې د رحمت د مهربانۍ د خوش طبعۍ اونکي. لا یکلمهم الله ولا ينظر الیهم، اوبم نه ګوري دوی ته. یو هغه چې هغه احسان وکړي بیا ازباتي، پلان کې ټیم کې مې تا سره دا ښه کړي وو، پلان کې ټیم کې مې تا سره دا ښه کړي وو. دې سړي ته زنانه ته الله به ونه ګوري او د دو ځای نشته، ښه د دو ځای نشته. ښه چې کوي نسباته ما او غیرتي سړی ښه ذباتي نه ښه. او پښتو زمونږ ته الله چې ته خدای خبر دی خوړ یوړه که څه شي یوړه چې ته پته په نشته کوو په شکال خوستلی دی چې څه دی ته لاړه زمونږ هغه پښتو دې زړې پښتو کې دا شی نه و، دا شی غیرتي سړي به دا خبره نه کوله. ګوري به ورته نه یو هغه څوک چې احسان کوي بیا اثباتي، بل هغه سړي ته به الله رحمت په نظر ونه ګوري چې هغه شی خرڅوي او دروغ وایي. اوهو شی خرڅوي دروغ وایي، قسم د دروغو کوي چې دې کې ګټه نشته دی. درېیم هغه سړي ته به الله رحمت په نظر ونه ګوري چې هغه پنسا لنګ پړکي نه کته ساتي رواني په لارې. موږ سره مونځ کې سنت جوړ کړي، یارونو دا د مونځ سنت نه دي، یارونو نه دروغ دي، مونځ سنت نه دي، دا هر ځای کې حرام دي. د دې پټول سړي لا زنانه دي پټ کي، زنانه دي پټ کي. سړي پرتو کلک تړی دوی سړي لنګ سسي پرتوغا کې چې کله کله په دې میدان کې تنارتاو شي. ها یا خدای پاکا اوسې راکاګه اوسې راکاګه. نر سړی چې کوم دي کې پرځول راځي، دي کې سس راځي پرتوغ یو کلک ساته یو کلک تړه، بیا به د علاج نه وشوي د ویزانو کار مو کو. لنګ دې کلک ساته، پرتوغاخ دې کلک ساته، اجره جماعت کې شرمېدلی به ولاړې کلک ساته. تسمه ونې اغوستي اوس په پوزیشن دی، یا خدای پاکه ځنو ربړي اغوستي، یا الله د چا فکر ورته نه کړي. که داسې اعتراف کړو کش دی وې کش دی کش، خدای لحاظ وکړي هغه ربړي وانه چوی. خدای بندګانو دومره مه سهولت پسند کېږئ چې پرتوغاخ له غوټه نشي ورکولی. خدای تا پوه کړي. ربړي یارونو ربړي ربړي داسې کې چا داسې کدا نه وایي زما خدای پاکه ودرېږه بیا ورته ما نقاوتې وتړه ته څه کوې که سورملو دنې ونیو نو جاخې بیا به راخکې کور پورې ښه او که نه. نبی علیہ السلام وایي رحمت په نظر به الله ونه ګوري، جنت ته به داخل نه کړي چې هغه کته پرتوګ راکاږي لنګ راکاږي. دا ایسته قبر نه دی ښه، تا ته خیر د جټ وایي خیر دی، پړکي نه بره ساته. اصل خبره دا ده دا نیمه پانډای وایي سړیا دا نیمه پانډای جو تا ته ځان جو ډېر بره د ګنګوالو د برته زمونږ لیوالو شانې به ښکاري. دا پړکې ګزاره وکوه سړیا، دا پړکې څرګند ساته ځه ګزاره به وشي چې دې کې غورا نه شي که نه. خدای دې تا پوه کړي. الله اکبر. رحمت په نظر به ونه ګوري چې څوک پړکي نه کته خپل لنګ پرتوګ ساتي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ویل للذی، هلاکت هغه سړي له چې هغه خبره کوي دروغ وایي چې دا خلکو خاندي خوشحاله شي. دې سړي له هلاکت دی. د دروغ کیسې جوړوي که نه، خلکو مخکې کې خلک وایي واه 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 د کافر زوی ووایي داسې خبره یې وکړه. نو دې لپاره نبي علیه السلام خیره کړ ده ویل الله ویل للذی، هلاکت دی هغه سړي له چې خبره کوي دروغ وایي دې له کوي چې دا خلک خوشحاله شي او خلک وخاندي، خلک وخاندي. نبی علیہ السلام بدعا فرمایا اللہم طہر قلبی من النفاق. معاذ اللہ حضرت کے نفاق نو ما تا تا چل خی غریبانانو تا. اللہم طہر قلبی من النفاق، اے اللہ زما زړه د نفاق نہ پاک ساتا. وفرجی من الزنا،
او د زنا نه زما حفاظت وکا ولسانی من الکذب زما جبه د دروغ نه بچ ساته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې کله بنده دروغ وي د خولې نه داسې بدبوئی شروع شي یو میل پورې فرشتې ته نه وتښتي میل پورې فرشتې ته نه وتښتي دغه قصې دي نو دروغ دی رښتیا رښتیا دي